اے دا پاکستان عوامو، اے دا پاکستان علماو، اے دا نړۍ مسلمانانو، اے دا افغانستان علماو، نن ورځ تاسو حق باندې ولې سترګې پټې کړې دي؟ اے الله ته ورتلونکي نه یاست، اے قیامت ورځ مو په مخ کې نشته، اے هغه یو لس قبر ته ورتلونکي نه یې. نن ورځ دغه ټول مسلمانان، د پاکستان عوام، د پاکستان مرتد ادارې پر خلاف باندې غږ نشي اوچتولی. نن زما علما د افغانستان د مرتد ادارې په خلاف باندې غږ نشي اوچتولی. ولې موږ تاسو حق ته حق نه وایو؟ ولې د یو چا کفر ته کفر نه وایو؟ ولې د یو چا اسلام ته اسلام نه وایو؟ ولې موږ تاسو د پاکستان د مرتد ادارې تر تاثیر لاندې راغلي وو؟ نن ورځ موږ تاسو ناموس چې درته بې عزته کړ، د پاکستان عوامو تاسو نه ناموس درته بې عزته کړ. د مرتد ادارې څومره ناموسونه به تاسو په جیلونو کې پراته وي، په کوهاټ جیل کې به څومره پراته وي، په نورو جیلونو کې به څومره درته پراته وي. لکه عافیه چې د خیر نن ورځ چې د کفاره په لاس کې دی، د هغوی د حق غوښتنې نه کېږي. او هغه مرتده ښځه چې نن ورځ بیرته پاکستان آزاده کړ، چې د قرآن د شان بې حرمتي کړی، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شان بې حرمتي کړی، هلته چې کفر کېږي، هلته چې د قرآن د بې عزتي کېږي، د هغوی په خراب باندې غږ نه اوچتېږي. هلته چې کفر کېږي، هلته چې زنا کېږي، هلته چې لواطت کېږي، هلته جهاد نشته. په افغانستان کې د فتوایو د جهاد روانې دي. په افغانستان کې زما مدرسه نه را پرېږدي، زما کلینک نه پرېږدي، زما مسجد نه را پرېږدي، زما علما یې راته شهیدان کړل. په دې میلاد نبی کې څومره علما زما را شهیدان شول. نن زما عالم نن هم بیا هم د دې مرتد ادارې پر خلاف باندې چوپ دی. دوی هغه قانون دی د پاکستان، د انګلیس قانون دی، د غیر اسلامي قانون دی، د میلاد بیکاری قانون دی. د الله تبارک وتعالی د دوی د الله تبارک وتعالی څه فرمایي په قرآن عظیم شان کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم، ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون. هر هغه څوک چې وایي حکم نه کوي د الله پر کتاب باندې، دغه رالیږل شوی باندې، فاولئک هم الكافرون، دوی کافران دي. فاولئک هم الفاسقون، دوی فاسقان دي. فاولئک هم الظالمون، دوی ظالمان دي. د پاکستان هغه مرتد اداره دی چې نن ورځ درته د ټول اسلامي نړۍ ورته په تکلیف دی. د اسلام بې حرمتي کېږي، د پیغمبر اسلام بې حرمتي کېږي. قانون د انګلستان دی، روزي کې شرابخانې خلاصې دي، هوټلې سره خلاصې دي. قانون د انګلستان دی، هیڅ د اسلام کار پکې نشته. دوی مدرسې درته دي د اسلام په نامه باندې، دي د انګلستان په ګټه استعمالوي. دوی د قرآن درته دي د انګلستان په ګټه استعمالوي. دوی درته اسلام دی د انګلستان په ګټه باندې استعمالوي. د دوی علما هم که دي چوپ دي، د دوی علما هم حق نه وایي. د پاکستان ټول عوام هم چوپ دي. خدای پاک به تاسو په دغه گرفت کې رانیسي. هر هغه څوک چې سکوت اختیاروي، سکوت په معنا د رضایت دی. که زما د پاکستان عوام د مرتد ادارې په خلاف باندې سکوت دی، الله تبارک وتعالی به د همدې مرتد ادارې سره د قیامت پر ورځ راپاسوي. زما عالم که د مرتد ادارې په خلاف باندې غږ نه اوچتوي، جهاد فتوانه ورکوي، دی به هم د قیامت پر ورځ باندې همدغسې د دوی په صفوفو کې ولاړ وي. ځکه چې پیغمبر سلام حدیث شریف دی، المرء مع من احبه، څوک چې چا سره محبت کوي د قیامت پر ورځ به هماغه سره پاسېږي. دوی د کفارو سره محبت کوي، دوی بلکې د په افغانستان کې تباهي راخیستی دی. مونږ ټول مسلمانان اول یو بل ورونه یو، بیا په داخل د افغانستان کې موږ ټول قومونه یو بل ورونه یو. تعصب دوی له منه وهي، که ایران دی، که پاکستان دی، که پاکستان مرتد اداره دی. دلته دې موږ افغانانو په منځ کې اختلافات راچولي دي. افغانان مو راتباه کړل، افغانان مو پوسلی در په در هلاک شول. افغانستان کونډې یتیمان مو ورځ تر بلې باندې زیاتېږي. دلته په دې وطن کې څومره بدبختي روان دی. نه مو دولت کې داسې څوک سغم خوار دی ملت، نه مو په دې نورو طرفو کې د غم خوار د دې ملت شته دی. بس د افغانستان ملت باندې بزنس روان دی. جنگ د انګلیس او د امریکا دی، او پکې قرباني کېږي افغانان. افغانان نور راویښ شي، علماو د پاه د افغانستان نه چک شي، د مرتد ادارې په خلاف باندې د جهاد فتوا ورکوي. هر هغه څوک چې د دې وطن خلاف وي، د دې اسلام خلاف وي، راچک شي، حق وایي. یو ورځ کې به مړ کېږو، یو ورځ کې به مړ کېږي، یو ورځ کې پیدا شوي یو. هیڅ زما ژوند نه شي اخیستلی تر هغه پورې چې الله تبارک وتعالی مقرر شوې نیټه په ما باندې نوی ختمه کړې وي. او خدای پاک چې ماته مرګ نه وي راستې، ماته څوک مرګ نه شي راوستلی. مرګ دې دې وای ژوند د غیرت، مرګ د شهادت. دا د بې غیرتي مرګونه زه نه غواړم چې پاکستان مرتد اداره پر ما باندې ظلم کوي. دغه نور که خارجان دي چې ما برباندې ظلم کوي، زما افغان دلته وژل کېږي، نور دغه وینه بندول غواړو. د افغانانو، د افغانستان د خلکو قتل و قتال بندول غواړو. موږ خپل احتجاج غواړو، او موږ راوتل غواړو. راجک شي، یو غږ شي، او که نه نور به هم د دې نه هم تبا یو، غرب یو.